افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی کابل ته راغلی او دلته یې د اسلامي امارت ځینو وزیرانو په ګډون له پخوانیو سیاستوالو د ښځو استازو او خبریالانو سره لیدنې ترسره کړي دي. توماس نیکلسن چې کابل کې خبریالانو سره خبرې کولې وویل افغانستان کې د نجونو منځنیو ښوونځیو او لیسو تړل کېدل د ژورې اندېښنې وړ ده، خو زیاتوي چې د اسلامي امارت چارواکو ورسره د یادو ښوونځیو د بیا پیل ژمنه کړې ده. We were informed that there is a program and the details are being مخته ویل شو چې د نجونو خونځو د پیل پړه یو پروګرام شته چې کارونه ورستی شوې دي. همدارز مخته ویل شو چې د افغانستان خلک به پراتون کې دوه ونیو کې د خونځو د پیل پړه خځره ووري. دا چې ما ولې دا خبره په لمړی وی زهراتو کې ونکړه دلیل دا و چې دا ډول ژمنه ما سره دوه میاشتې وړاندې هم شوی و. توماس نیکلسن د خبرارانو پر وړاندې د روانو محدودیتونو زور زیاتی او ګواښل کېدو په تړه باندې کنه خودلې او زیاته کړه چې افغانانو ته باید حق ورکړل شي تر څو خپل غږ پورته کړی شي. نیکلسن وویل د افغانستان په اوسني حکومت کې ښځو ته ونډه نه ورکول به د پرمختګ چارې ودروي، ځکه په وینا یې د ټولنې د نیمې برخې محرومول سره هیڅ ډول پرمختګ شونی نه دی. We've also seen restrictions on women participating in موږ ګورو چې افغانستان کې ښځو ته په ډیرو چارو کې ونډه نه ورکول کیږي او په حکومت کې هم په لوړو پوسټونو کې ښځې نه لیدل کیږي. موږ لیدلی چې په ځینو وزارتونو کې ښځې له دندو لرې شوي او په نورو وزارتونو کې ښځې په کور کې نیول شوي دي. افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې دا استازی که څه هم د افغانانو تر څنګ د ودرېدو او ملاتړ خبره کوي، خو د رسمیت پیژندنې په اړه وایي چې دریځ یې هماغه پخوانی دی. نیکلسن وایي د طالبانو د منځوي کولو نیت هم نه لري، خو تر هغې چې د نړیوالې ټولنې شرایط نه وي پوره کړي سیاسي تعامل نه ورسره کوي. I want to state that nothing has changed in terms of the EU. د افغانستان په اړه د روپې ټولنې په دریس کې بدلون نه دی راغلی او موږ اوسنی موقت حکومت په رسمیت نه پیژنو، خو پوهیږو چې له دوی سره تعامل او بحثونه اړین دي. موږ په دې موخه کابل کې د خپل پلاوي لپاره دفتر هم پرانیستی دی. توماس نیکلسن افغانستان کې د ټول شمول حکومت په تړه وویل چې لای هم د رسمیت پیژندنې له شرایطو یو دی، خو له طالب چارواکو سره په دې پړاو لیدنه کې د دې موضوع په اړه کوم ډاډ نه دی ورکړل شوی. هغه وویل له ټول شمول حکومت څخه یې موخه دا نه ده چې د تیر نظام چارواکي دې پکې ګډ شي، بلکې د ټولنې ټولو برخو ته دې ونډه ورکړل شي.